من او تاسو اکثر جنازو کې شرکت کی لیکن پرون د جنازې کم منظر چیرے زمون د میډیا کوارډینیټر چې کم دے ملګری موږ هغه ټول مناظر د وړمبي وخت نه راواخلې تر اخره پورې ټول د کیمرې سترګه کې بند کړي هم دي پاتې کار هم چالو دی کېدی شي اوس اپلوډ شوي هم وي لیکن ما ملګرو نه تپوس کولو چې څه اندازه م دا له بوج وه چې دا مخلوق څومره وو یقینا موږ په ایمبولنس کې هغه شیشې نه داسې چونکہ حضرت صاحب نن ناشتو نو لوگوں نے مس ہے ناشتہ پر نظر پری ہوا تو ماں مولانا سمولت رحمہ اللہ تعالی دا بھی زوی کوئی مہتا انداز ہو لگا لگا انداز ہو لگا وچی دا سا حالات تھی اب بیا میں دیتا قتل پر دمرا سرنا جنازا و پر دمرا نامساعد حالات ہو کے دا خلق و دا دمرا نظم و ضبط یقینن بلے دا نظم و ضبط ہو دمرا لوئی نظم و ضبط سر ادا جنازہ شیو ادا چی زمون پا اکثر و شیو کو کدا سے نظم و ضبط سر جنازہ دی چانہ دا شیو او بل دا سی چی ہر سڑے جنازہ کی شرک شیو دی منگ یو ملگر او نوار اما توی چی زوی دی غاڑی کلم نو منگ پا دی غنم و شرشم و کدا دا دی خلق و محبت و چی بی زمون دا غنم و شرشم و دن زبیدار پا قل پتی دی سخت پا کی اما ته وی مون چې دې غاړې ټول وی شرشم ولې وی چې واپس را ټول ما ته ملګری وی چې دې پټی کې شرشم نو وی خپل را ته وی چې دې پټی کې غنم نو وی ما وی شو کنه دې چې اس شو الله دې دا مقام دا مرتبه ور کړو او ځنن دومره چې په دې حالات او تبورو مونږ دې ته نتو سلو وځي تقریبا وته او زه کتا شو وی ما زه ما دې ملګرو ته مې په دې مردان طرف وګورم یقینا الله ګواه دی سرور وجې دلته نه مونږ غږ ډرایور چې اګاړې په کوم انداز چلولو په مونږ چې دی شهباز ګړې پول ته ورسېدو نو وو بجې وې د ماسپوتن بیا چې مې نور ملګرو سره رابطه وکړه نو هغې په مردان 10 وخت راورسېدې نو هغې وې چې 10:10 بجې رارسېدلې وو تاسو خپل اندازه ولګوئ چیرې دې حالات او تاسو قتل چې دا جنازه څنګه وا پرې جنازه کې دا دومره مخلوق څنګه او بیا دې دومره مخلوق دا دومره رش څنګه جوړ کړو بیا 2 بجې د جنازې ټیم دې او د شپې په 10 بجې په دغه روډ به تاسو قتلې چا قدم نشو کې خو دې دین اندازه ولګوي او ما دې کلی خلکو ته قتل چې دې کلی خلکو کې کم محبت او کم هغه شغف او ولوله وه یقینا غم قابل ذکر دا او زما په خیال باندې چې څومره دعا باندې دې خلکو ته زړه نخیږي نو هغه به کم وي بل عزیزانو تاسو دا کتل چې څومره لوی لوی شیوخ په دغه ځای کې موجود وو څومره لوی شیوخ دغه ځای کې موجود وو موږ هسپتال کې چې څه وخت دی وو هسپتال کې ما ته اشفاق الله صاحب ټلیفون وکړو زه دې ډېر مشکور یم چې دی ما سره رابطه وکړه ما ته ویې چې تاسو هسپتال ته لږ راشي او یقینا 10 منټه یا په وړاندې 6 بجې وې موږ دې نه لږ مخکې ما حالات چې موږ قدر ما دي ته موږ بلاړ شو د جنازې ځای به بر ډېره مسله موږ ته جوړی ما زر عالم مجلس ته هغه د ختمې نبو دفتر سره رابطه وکړه ما ورته وویل رضاکاران یو څو پورې تیار کړي یو دغه سې ساؤنډ سیستم یو سپیکر سیستم د هر یو شی او ما کلک کسان چې دغه حالات وکړي به حالات سره مقابله ډېر ګرانګاري او یقینا دا جنازه چې مونږ دلته په دې کې دومره نظم و ضبط چې ونو داریا دا دلته سالارانو یا د کلي د خلک چې دي کوم منډې والې یا د عالم مجلس ملګرو نو دې ملګرو نوجوانان احناف بازي ملګرو چې مونږ سره کوم دې ځای کې محنت او کاوش کړی دی یقینا هغه زمانه یې دی الله دې ټولو خپل اجر ورکړي.